د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام رولې تقرا خلاص گرچه د مخکنم د اوازې وا کله چې د سولې خبرې بنبست سره مخللې کله چې همیشه دا سوال مطرح کېده چې امریکا ولې خپل نفوذ نه ګټه نه اخلي د سولې په خبرو کې نه د افغانستان حکومت دې تاړ باسي چې انعطاف وښیي نه طالبان داسې خو م نه ده چې امریکا نو اوس په یو هم نفوذ نه لري نه په طالبانو لري او نه په امریکا لري لیکن کله چې بایډن ڈاکٹر صاحب اشرف غنی ته ویل چې تاسو باید خپل خپل سرنوشت وټاکئ خپل په اړه تصمیم ونیسئ یعنی دا چې تاسو پوهیږئ طالبان د دې وضعیت معنا څه ده او اوس نو افغانستان حکومت ته کول څه پکار دي په ظاهر خو داسې ښکاري چې دواړه خواوې جګړې تصمیم نیولی دی دواړه خواوې جګړې خواته روان دي لیکن سولې خواته موږ تللی شو که نه طالبانو ته افغان حکومت ته سیاسون ته څه پکار دي او څه کولی شي د امریکا به دا خوښه وي چې موږ جګړې خواته لاړ شو لیکن آیا موږ نو بیا به د امریکا په خوښه باندې سولې یا جنگ انتخاب کوو که نه موږ څه کولی شو په دې باندې بحث کوو په دغه بحث کې راسره ملګری دی ښاغلی حبیب الله جانبدار رانا د انګلستان نه راسره ملګری دی او دلته د کابل په استودیو کې راسره ملګری دی استاد ناصر شفیق پوهنتون استاد سیاست شروع شوونکی ستړي مشي په خیر راغلی جانبدار صاحب بس که تاسو نه پیل کړو دغه وضعیت نه وروسته ګرچ پخوانه همدغسې وضعیت و معلوم و ډېر شی نه د ټولې به هم سره سره لیکن اوس نو څه پکار دي دواړه خوا داسې ښکاري لکه جنگ تصمیم نیولی عمده تصمیم صحیح دی او که نه څه کول پکار دي په جنگ کې څه کول پکار دي او په سوله کې څه کول پکار دي کله چې امریکا وایي نور نو تاسو پوهیږئ یو کار بسم الله الرحمن الرحیم زواک صاحب تاسو ته او محترم استاد شفیق صاحب ته او درنو لیدونکو ته سلامونه درناوی نو یوه خبره خو څرګنده ده چې دغه جنگ او سوله پخوا هم تاسو او نورو محترمو مبصرینو په دې باندې وینا کړې ده چې دا پردی جنگ ده نیابتي جګړه ده استخباراتي جګړه ده نو دغه خبره خو بیا ډېره واضح کېږي چې دا ارتباط نیسي بېرته بیا په امریکې پورې چې دوی څنګه غواړي دغه جګړه مخته بوزي په کومو ساحو کې مشدده وي په کومو مواردو کې تنها زمینه ورته برابره وي یعنې ټول هغه سناریو د امریکې په لاس کې سناریو ده دوی له دغه دوهې نه توافق نه راوروسته امریکایانو ډېره ګټه وکوله یعنې په دې معنی چې د دوی تلفات کم شول د دوی مصارف کم شول او په دوی باندې هغه اتهام چې دلته د امنیت او د سولې د دې خنډ دي او ګویا ظلمونه یې کړي دي هغه تبلیغات هم یو څه له یاده وویستل شو نو اوس به د خیر په غونډۍ ناست وي او دلته به دغه نیابتي جګړه ادامه لري افغانان به پکې وژل کېږي افغانان له انکشاف او پرمختګ نه وروسته پاتې کېږي او دغه تمدني حوزه کې به بحران او د تشنج په مختلفو ساحو کې ادامه ولري تر څو پورې چې د امریکې هغه مهاله منافع تامین سي یعنی اصلي قضیه دا ده اوس نو څوک چې په افغانستان کې د دې ادعا لري چې زه په وطن مین یم زه افغان یم دا زما خاوره ده دا زما هیواد ده هغه باید دا آگاهي هم ولري چې دغه لوبه څنګه پیل شوې څنګه ادامه لري او طرفین دې دغه محاربې په څه ډول استعمالیږي د امریکایانو لخوا نه کله چې په دغه حقایقو باندې سر خلاص کړي بیا هغه کولی شي چې یو ملي دریځ غوره کړي او له دغه وضعیت نه داسې یو برداشت وکړي چې خپلو نورو دوستانو سره په یو سالم برخه کې ودرېږي جانبدار صاحب اخر شان چې موږ تاسو دلته په بحث کوو تحلیل کوو په میډیا کې په رسنیو کې ټول خلک قربانې د یو روحانه حقیقت یا څرګند حقیقت په توګه ورته ګوري بحث کوي ورباندې پیژني آیا د حکومت نه نیولې تر طالبه پورې دی پوهیږي نه او که نه پوهیږي دومره لاس او پښې تړلې دي چې ښه پوهیږي چې دا موږ څه کوو دا افغانستان منافعو سره سمون نه لري لیکن بیا مجبور دي هماغسې کوي څه خبره ده دای ول بیا نو څه نه کوي لاس چې تاسو ویلې دای ول څه نه کوي طالب نه نیول څه پوري استاد پیاج وی چې کلینټن کله لاړ هندستان ته دغه پارلمان ته وینا وکوله بل کلینټن یادوم د امریکای په خانه رئیس جمهور بله بله او هغه ته ویلې چې په نړۍ کې دوه ډوله خلک دي یو هغه چې تاج محل لیدلای
یو هغه چې تاج محل نه دی لیدلی په جمله کې وایي زه خپله مین اوس دا دوه ډوله خلک دي چې پوهیږي مګر مجبور دي او خپل تمویل کوونکي کې ته وفادار دي بنان د موږ توقع باید صحیح شي د موږ توقع باید له هغه چا نه چې هغه د بل چا په پیسو په وسلو او د بل چا په مشورو او په نالج او په فهم اقتدار ته رسیدلی وي یا مثلا مقتدر شوی وي او یا په ساده اصطلاح پړسیدلی وي له هغوی نه دا توقع ونه لرو چې ملي دریځ دې غوره کړي له هغوی نه دا توقع لرل د ځان تېرې ایستل دي ولې هغه افراد او اشخاص چې ژمن دي وطن ته ژوندی وجدان لري او د چا په وسلو او پیسو پورې تړلي نه دي هغو ته اوس مسؤلیت راجع ده سوال راجع ده په داخل کې چې دوی څنګه کولی شي چې داسې یو غورځنګ رامنځته کړي چې د امریکې دغه سیاستونه هم افشا کړي او منطقوي اجماع په مرسته د افغانستان له ملي ګټو نه دفاع هم وکړي درست دا څنګه کېدای شي په درسته بحث کوو څه کول پکار دی خود په خود خو نه کېږي یو څه باید موږ وکړو تر څو دغه هدف ته ورسیږي نو څه کولای شو څه باید وکړو په درسته بحث کوو لیکن استاد اصل چې عملاً روان دي طالب هم اوس هېڅ خبره د سولې نه کوي طالب خو اوس په دغه غرور مبتلا ده چې امریکا ته مې ماته ورکړې ده اوس نو هغه ورځې تاسو که د ذبیح الله مجاهد خبرې اورېدلې د دوی د نورو مشرانو خبرې نو داسې وایي چې امریکا ته موږ ماته ورکړې ده نو دا نور څه دي نو طالب هم د جنگ خواته روان دی او فکر کوي چې جنگ لاره ده او حکومت په یو حساب خو مجبور دی دفاع وکړي لیکن غیر د دې نه حکومت هم سولې دپاره کوم داسې وړاندیز نه دی وړاندې کړی چې هغه د معقولیت ولري او هغه د یو سولې ته لاره برابره کړي نو دواړه خواوې جنگ خواته روانې دي حکومت لا نه یوازې چې جنگ بلکې ملشه سازۍ او غیر مسؤول وسلوال اوس ورته مشروعیت هم ورکوي وسلې هم ورکوي اوس به جنگ یوازې زموږ ملي اردو پولیس نه کوي بلکې هغه قومندانان چې پرون عمر ته رد و بد ویلې اوس به هغه هم جنگ کوي نو دا څه کوم خواته روانې موږ بسم الله الرحمن الرحیم انزوال صاحب تاسو ته او ښاغلي جنبدار صاحب ته ستاسو تخنیکي همکارانو ته او د کابل تلویزیون درنو لیدونکو ته نیکی هیلې لرم سلام وایم ټول افغان ولس ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو زمونږ د دې څه د پاسه څلوېښت کلن ناورین او د بن د توافقاتو را په دې خوا بیا د تومنه اچول شوي دغې شملو چې کوم کوچ راوتي هغه دا دي چې دغې حکومت کې هم د پاخه عقل او د بصیرت خاوندان ډیر کم لیدل کیږي اکثریت یې ځوانان دي او ځوانان جذباتیان دي او اخوا ته که موږ طالب لوریم ګورو هغه هم هغه پخواني قیادتونه چې لږ په خبره پوهېده هغه نشته دی او که په قطر کې ناست یې هغه د دې جګړې د کوونکو سره ډېره مستقیم او نیغ په نیغ اړیکه نه لري په منځ کې پردې شته چې بیا پیغام رسیږي له همدې عمله دا خبره چې خلک وایي طالبان اوس دو ډلې شوي دي دا تاسو په باور نه لري له همدې عمله دوی چې لږ د مقابل لوري ماتې وګڼي وویني فکر کوي چې دوی بریالیتوب حاصل کړی دی په لږه یعنی د بل په ماتې باندې ځان ته بریا ګڼل دا نو هغه په پچه ختل او کشمیر لیدل دي ډاکټر غنی داسې انګیرله چې ګواکې د هوکړه لیک نه وروسته افغان حکومت په تمام معنا نظر انداز شوی دی او د هماغې نه وروسته بیا دوی د پمپیو سره او ماکس پیر سره او د نورو سره خلیلزاد سره وخت په وخت کتنې چې کولې همدا ننواتې او همدا زاری وي چې ولې افغان حکومت له نظره غورځېدلی چې د دې ارمان یې کوو چې کله به موږ جو بایډن سره په ملاقات مشرف شو او دا ملاقات دوی نو وصف وایي چې دا لاسته راوړنه ده په حقیقت کې چې دا لاسته راوړنه نه ده دا تودیعي او د خدای له پامانۍ ملاقات دی چې کله د یو حکومت له خوا نه څوک ډېر د نظر نه وغورځولی شي نو بیا هغه ظاهري قدردانی او درنښت ورکول کېږي هغه پخواني اندلس کې چې کله اندلس سقوط کول نو هغه عبدالله په نوم باندې چې فردینان ورسره ملاقات کول ډېر ښه استقبال کو خو ورته کړی ورته په سر کړه او را ویلېږه همدا قصیده تاریخ تکرارېږي نن په افغانستان کې عین وضعیت دی د ډاکټر غنی ځینې ملګري پوه دي خو ډاکټر غنی تر اوسه پورې
او په خپل ډاټا دلا تر اوسه پورې په خوشباوري کې پروت دی چې ګوا کې منګ لا سره ولنه لرو او د طالب هم د فکر دی چې دا اصول سوالي چې ما ونی ولې ګوا کې ټول افغانستان ماته د تیر چټک پرمختګ په توګه چې په خوا څنګه وو چې د ملا احسان الله او ملا داد الله او په خپل د ملا عمر هغه فتوا او د هغه شخصیت هغه غزناکو رښتیا ملت وته چک چک وهل او د سولې کوترو په نوم تر خلکو هرکاری کولو ورنا د دیو دواړو نه د ملت ټولې پرګنې تر پوزې راغلي دي خود یو بل ناکامي بل ځان ته کامیابی مسلمان کوم خاطر استاد اوس طالب هم جنگ کوي او حکومت که دفاع کوي خو صحیح ده خو حق ده ځکه که ته په تعرض کې نو هغه خو به دفاع کوي ځان نه لیکن په دغه جنگ کې د پخوانی جنگ سالارانو راوستل د پخوانی غیر مسؤولو اشخاصو ته وسلې ورکول تجهیزات ورکول او هغې ته مشروعیت هم ورکول کله چې دولت ورته وایي چې راځه جنگ کوه مشروعیت هم ورکوې دا څه رقم وضعیت دم بیا همدا له یوې خوا نه چې ته کله طالب سره د جګړې په ډګر کې قرار لري او بیا خپل هغه امنیتي ارګانونه د درې لکو په شاوخوا کې تشتون لري او یا ادعا کیدای شي اما طبي ته غیر مسؤول وسله وال یعنی وسله وال کې او غوی تجهیزات باندې مجهز کړي د دې معنی دا چې موږ ماته خوړلې ده او د حکومت نور د رخصتې دوه دي او که چېرې هغه خلک رښتیا هم دا ولتیا لري نظامی قوت کې غوی یعنی لاسته وړن لري او رښتیا هم د جهاد په دوران کې ځینې قومندانانو خې کارنامې درلودلې نو به ولې دوی د امنیتي ارګانونو ګوخه کړې شو په لوی لاس باندې دا خو جګړه په لوی لاس باندې د دوه طرفیز لګړې نه درې بودیزې جګړې ته وړل غوډې لکه څنګه چې موږ د افغانستان جګړه په ملي سطحه او په سیمه ییزه سطحه او په بین المللي سطحه درې بودیزې جګړه ده د کورنی بود په وړاندې دوه د سیمې او د زبرځواک بود ده اوس په کوردنه لا جګړه درې بودیزې کیږي چې یو به طالب ام به دي وسلوالو د ملیشو در بکانو په توګه باندې جګړه کوي یعنی اراده لري او هم به د حکومت د دینه په ګټه اخستنې سره کله ګرمي کله سړی دا چمبه وهي دا اشتباه ده او که قصدن د ګر کیږي دا خو اصلا قصدن ځکه و چې هغه محل چې د امریکا اراده سسته شول دي حکومت نه په ملاتړ کې نو بیا دوی د اروپای ټولنې سره او د هند سره او د زین نور هیوادونو سره سفرونو انجامولو په صورت کې چې اته محمد نور او زین نور چارواکي امن الله صالح پورې داخل لاړ هندستان ته نو دغه تر حرامن ته شو چې د حکومت نه د دفاع په خاطر به موږ په خوانی وسلوال کوم قومندانانو هغه به موږ وسلوال کو او هغه به په ولسوالۍ او په ولایتونو په دندو باندې موږ او هغه پروسه شروع شوه ده نو دا په لوی لاس باندې جګړه قومي بوت استلی ځکه تر اوسه پورې د اختیار هم د حکومت منه بایلات کړو پولیس کی محبوبیت بایللو او هم طالب هغه محبوبیت چې په اغاز کې ورته حاصل او هغه لاس ور کړو خو کدا جګړه پاندی قصدي ډول باندې د سری بودی ځکه نو معنا دا چې دا ولس مجبوریږي چې یا د طالب تر شاوريږي او یا د حکومت تر شاوريږي خو نه دا ولس دومره خیال دی حکومت تر شاک ودرېږي خو ښه خبره ده لیکن دغه کسان چې دی د حکومت په ځای یو درېم قوت جوړیږي ورنه یو بل قوت جوړیږي چې دغه د طالب زنه نسی وسګدا د ټوپکوال چې دی دا که طالب زه ونی څه هم خبره ده طالب زه خونه نسی د حکومت زه نسی په دې روز خبره کو چې دا به موږ به ثبات خاطر زه کار خبره دې ثبات ختم ثبات ختم صحیح ده نو به مخنیوي څنګه کېدی شي جانبدار صاحب غیر ده نه چې دا جنگ خدا نه خواسته کې قومي کیږي او حزبي کیږي ځکه دا قومندانان چې دې مو بلا بلا حزبونو عضویت لري او هغه به وسلول کیږي بیا احزاب ته وسلې ورکول نو دا خو یو اړخ ده خبرې منګه په خپل په لوی لاس په خپل امنیتی ځواکونو باندې بے اعتمادی نه کوو هغه ته توهین نه کوو د دې معنا دا ده چې زمونږ امنیتی ځواکونه دا کار نشي کولای نو ځکه دې قومندانانو ته موږ کړو دا غي نه دا خبره ده چې دا سه امکانات چې دي دا سه چې موږ لرو وسله د جزاد اقدار سه دا زمونږ امنیتی ځواکونه په تقریبا نه ولګول شي که خلکم ولسی ملاتړم جلویږي دا د امنیتی ځواکونو په صفوف کې تنظیم شي نه دا چې د بیلو قومندانانو ستاسو نظر څه دی په دې اړه ځواک څه ډیر اساسي پښتنه د ماتره کړه او ډیر په موقع ځکه چې په دې وخت کې باید دا موضوع ټول مطبوعات باید راپورته کی د وسلې ویشنه په ټولنه کې منفي
تبعات زیاد دي تر مثبته په دې معنا چې هلته به په محلي نښتې به رامنځته کېږي تر بګینتونه به بیا زور اخلي او جنایي پېښې به ډېرېږي او په دې ترتیب سره به ستاسو د فرمودې مطابق د تنظیمونو په وا کې به دا ډلې ګروپونه قرار نیسي او بیا به دلته یو ډول پراګندګي رامنځته کېږي. دا د حکومتدارۍ یا د هغه سټیټ بیلډینګ د پروسې یو مخالف حرکت ده. ولې په ځینو ځایو کې که د اربکیو په شکل یا دوی چې وایي مونږ دا د حکومت په چوکاټ کې تنظیموو چې د دوی له ادارې لاندې اوسي، هغه نو یو خاص حالت ده او موقتي ګټه به ولري. ولې اساسي حل خو همدا ده چې دولتي امنیتي ځواکونه پیاوړي، معیاري، سټنډرډي او د وسلې کارونه هماغسې څو ځله چې ډاکټر صاحب اشرف غني هم دا ویلي دي چې د وسلې کارول دا د هغې حقوقي مرجع صلاحیت ده چې ولس واک ورکړی، نه دا چې هر څوک وسله په لاس کې واخلي او د قانون اختیار د ځان سره ولري. بنان ستاسو سوال ډېر پر ځای ده او کوشش باید وسي چې په دې اړه باندې حکومت مسؤولانه قدم پورته کولی. اصلي پښتنه په دغه مرحله کې طالبانو ته راجع کېږي، یعنی په دې معنا که دوی ځان امارت بولي، که دوی ځان د علماو د جرګې محصول ګڼي، که دوی ځان نوم حق په جانب ګڼي، که دوی ځانونه په شرعي لحاظ باندې پوه او رسېدلي او که غواړي چې دوی وښيي ټولنې ته چې دوی خپلواک او مستقل دي، نو اوس یې د مظاهرې وخت ده چې دوی باید خپله خپلواکي ثابته کړه. دوی باید اعلان وکړي چې مونږ له خوانو اوربند او ټاکنو ته مخکې له وخته اماده یو، په داسې حال کې چې دوی دومره ولسوالۍ نیولي دي او دوی په دې توانېدلي دي چې خپله د حاکمیت ساحه پراخه کړي او اراده دې کړي چې ولس له دوی سره ده، نو بیا ویره په څه شي کې ده که دا بهرنۍ او استخباراتي لوبه نه وي. و اعلان وکړه یو طرفه اوربند ټولو ته په اعلان کړه، ورته ووایه چې ځئ چې ځو ټاکنو ته، مونږ درسره ځو، ګډ کمیسیون به جوړ کړو د انتخاباتو، او طبیعي خبره ده چې خلک به ټول دوی ته رایه ورکړي او دوی به د افغانستان مشران شي. که دوی خپلواکي اوس څرګنده نه کړه او دغسې یو اقدام ونه کړي، بیا هغه د استاد تحلیل صحیح ده چې ولس به بیا له دوی نه فاصله نیسي او دوی به په لوی لاس خپل کړی عبادت په اوبو لاهو کوي. درست. نو بیا راځو ستاسو پخواني بحث ته چې ولس څه کولی شي. مونږ اوس که حکومتونه کېدای شي هغه څه چې مونږ د افغانستان منافع ایجابوي، افغانستان سول و ثبات ایجابوي، هغه کار ونه کړي، طالبان یې ونه کړي، نو پرېږدو یې دی ته چې افغانستان هم هغسې بې ثباتۍ خواته لاړ شي که نه، څه باید وشي؟ په دې وروسته بحث کوو، اوس یو لنډه دمه لرو، دمې نه وروسته بحث ته ادامه ورکوو.